دا اللہ رب العزت بادشاہی لرا لے گلے دے بادشاہی اللہ دستور را لے گلے دے اقبال یوزائی کی وئی تو نہ میدانی کی آئینے تو چیز زیر گردو سر تمکینے تو چیز آ کتاب زندہ قرآن حکیم حکمتی اولا یزال استو قدیم حرف اورا رے بنے تبدیل نے حرف اورا رے بنے تبدیل نے آیا شرمندہ تاویل نے تو نہ میدانی کی آئینے تو چیز اے مسلمانا تو نہ رز دا انگریز غلغرتا ہے دا انگریز پا تعلیمونو پا قانونونو کی اختائی نو خپل قانون در نیر شو او د ازمکا باندی دا اسمان دا لاندی دا اسیدو راز در نیر شو چتا اللہ رب العزت دی دنیا کی سلرا لے گلے ستا درات لو مقصد اللہ رب العزت سے مقرر کردے دا قرآن کریم پا دنیا باندی قائم اول دا قرآن کریم پا دنیا باندی رائج کول دا چیزے نو داستا دا جوان راز دے دا موایا چگنین وقت دو سرا قرآن کریم زور شو سشو قرآن کریم وقت دو سرا بدل شو اوس پا منگزان لنوی نظام گورو وی حرف اورا رے بنے تبدیل نے حرف اورا رے بنے تبدیل نے آئی شرمندہ تاویل نے قرآن کریم نہ بدلی گی یعنی قرآن کریم د ټوخي بوتل نه دی چې ایکسپایر ډیټ په لیکلي او قرآن کریم ایکسپایر شو دا د چا کتاب دی دا الله تعالی کتاب دی الله د قیامت پورې د انسانانو د ضرورت نه خبردارو